یو ورځ یو څوک ولیدو چې د دې خواته لمونځ کو. وعلیکم السلام ورحمت الله. یو ورځ یو څوک ولیدو چې د دې خواته لمونځ کو، نو عروة بن زبیر هغه لمونځ لږ زر زر وکړ. نو عروة بن زبیر ورته وویل چې ستا کوم حاجت نشته چې د الله تعالی نه وغواړي، دومره زر دې دا لمونځ خلاص کو، داسې ترن تیر شي. نو دغه تابعي یو ورځ د عبدالله بن زبیر رضی الله تعالی عنه هغه واقعه ورسره مشهوره ده، بلکې د زبیر بن العوام رضی الله تعالی عنه سره چې د هغه په دې وجود کې چې کوم دغه و، په هغو کې بیا لوبې کولې. او دا و چې بیا وایي د زبیر رضی الله عنه په وخت کې د زبیر رضی الله تعالی عنه خو دومره علم حاصل نه کو، خو بلکې د عائشې رضی الله تعالی عنها نه او لږ وخت د زبیر رضی الله عنه همدارنګه د دغه وخت چې کوم مشهور علما او عبدالله بن عمر او د هغوی نه دغه علم حاصل کو او ډېر یو فقه ول الله تعالی ورکړه. د هغه یوه مشهوره واقعه ده، هغه ده چې یو وخت او دا په دې کې هم په دې هم دلالت کوي چې د دین او دنیا یعنی خلافت بادشاهي او علما کرام دا یو بل نه جدا کیږي. یو ورځ دمشق ته روان شو چې د وليد بن عبدالملک خواته لاړ شي، وسره او خپل یو زی ورسره راو محمد په نامه باندې. دا چې کله تلل په لاره باندې یو ځای ته ورسېدل چې هغه ځای ته وادي قرا ورته ویل کیږي. هلته چې ورسېدل نو د دې د خپې باندې یو مرض ولګېدو چې هغه مرض ته ویل کیږي آکله، یعنی هغه مرض چې د جسم خوري او هغه د یو ځای نه بل ته سرایت کوي، دا څومره وخت چې ورباندې تیریږي. نو دا چې کله راورسېدو قصر ته، د ولید بن عبدالملک قصر ته راورسېدو، نو هلته ورته ډاکټرانو وویل چې دا ستا خپه چې تر کوم ځای پورې دغه آکلې مرض خوړلې دا به مونږ قطع کوو. نو هماغه و چې دې ورته دغه وکړو چې صحیح ده، تاسو یې کټ کوئ، د دې نه غیر چې بله څه چاره نه وي کټ یې کړئ، څه خبره نه ده. دار همدلته د دې بستره باندې پروت دی، دې ډاکټرانو ته چې د دې زوی محمد چې کوم دی هغه به هر د دې امیر په دې قصر کې آسونه دي، په هغو سره لوبې کوي، یو دغه کوي. نو یو ار آس چې کوم و هغه یې پلته باندې و او هماغه هغلته وفات شو. عروة بن زبیر لا په کټ باندې پروت دی، خلک ورته راغله، ورته وایي چې مونږ به تاله یو څه دوایي درکو چې ته نشه شې او مونږ درله د خپه کټ کړو، ځکه چې ته نشه نه شې نو د خپې کټ کول ګران کار دی. او هغه وخت کې خپه په اره باندې کټ کېدل نور څه هم نه. نو هغه ورته وویل چې نه، زه به تاسو ته دینه آسان علاج دروښیم. او هغه علاج دا دی چې زه به الله اکبر ویم، د الله تعالی ذکر به کوم، زه په دې نه پوهېږم تاسو چې ما سره څه کوئ، زه به د الله تعالی عبادت او د هغه ذکر کوم. یو روایت کې راځي ورته وویل چې زه به لمونځ کوم، او یو روایت کې راځي چې نه، زه به د الله تعالی تکبیر او استغفار ویم، تاسو زما په کټ کې زه ورباندې پوهېږم. او یو بل دغه کې راځي چې ورته وویل چې نه، مونږ به درله د شراب یو کس درکړو چې ته نشه شې. هغه په ډېر کلکه باندې دا رد کړه چې نه، حرام دی، دپاره زه نشم استعمالولی. او بیا ورته وویل چې مونږ به دې ونیسو چې نه خوځېږه. هغه ورته وویل چې دې ته هم ضرورت نشته، زه د الله تعالی ذکر او عبادت کوم، زه بیا په هېڅ څه باندې نه پوهېږم. هماغه و چې او بل روایت کړی چې ولید بن عبدالملک هم په دغه د مجلس کې ناست و چې دې خپه کټ کوله، خو هغه د نورو مېلمنو سره مصروف و. دې د خپل ذکر کوو چې هغوی د خپه کټ کوله په اره باندې، او هېڅ هغه آواز هم د خولې نه وینیستو، هغه آواز هم د خولې نه وینیستو چې آه وکي یا بل دغه وکي. او کله چې بیا هغه وخت سره دغه دا و چې علاج دا و د کوم ځای چې به کټ کو، چې هغه به بیا ورباندې ګرم تیل اړول چې هغه زخم روغ شي. نو کله چې هغه بوی ولید بن عبدالملک باندې راغی، نو هغه وویل چې دا د څه شي بوی دی؟ ورته وویل چې دا د هغه د خپه بیرته پټۍ کړه او دغه تیل هم ورباندې واړول. نو هغه وویل چې د دې غوندې عبادت کوونکی کس ما چیرته په دنیا کې ندیل درې. حتی درې چې عبدالملک بن مروان به ویل که څوک غواړي چې یو ژوندی انسان چې په ځمکه باندې ګرځي او جنتي دی، نو عروة بن زبیر ته دې وګوري چې دا د الله تعالی هغه بنده دی. کله چې د هغه د خپه کټ کړه په هغه کوم لوښي کې چې د خپه وه، هغه ورته کړه کله چې دا ووش کې راغو، ځکه کله چې خپه وله د تیل پیړول دغه وخت کې بې هوشه شو. چې کله راپاڅېدو روژه هم و، خولې پاکې کړې چې د خپله خپې ولیدله، نو ویې ویل چې قسم په الله څه خو یو ورځ هم په دې خپه باندې چېرته حرام ته نه یم تللی، زما صرف دې خپه باندې تلل جومات ته او د الله رب العالمین عبادت ته و بس. خو بس دا د الله تعالی رضا او د الله تعالی قدر دی او مونږ ورباندې رضا ده. نو ابوالید بن عبدالملک ورته راغی وایي چې اعزیک فی رجلک، ستا ته تعزیه کوم، تسلی درکوم ستا د خپې باره کې. هغه ورته وویل چې الحمدلله، انا لله و انا الیه راجعون، په دې باندې د الله تعالی نو مونږ راضي یو، د الله تعالی قضا او قدر دی. نو بیا ورته وویل چې اعزیک فی ابنک،
ستاغه د زوی بار کې مونږ ته تعزیه کو تسلی درته درکو ناغه به تاسو کوچ په زوی میته چل شو چې دغه شانته ایلوبې کولې د اسونو سره او ماغه سره وفات شو نو هغه جز پزې مون کړی صبر وکړه الله رب العالمین ته ویل چې الحمدلله انا لله و انا الیه راجعون او هغه مشهوره مقوله به ویل چې الله تعالی مال څلور اندام را کړو او الله تعالی ثنا ز ډیر شکر گزارم یو اندام درانه برته واغستو لکه دو لاسونه او دو خپې یو درانه برته واغستو او په څلور بچن در کړو او یو درانه برته واغستو زستانه په دې باندې راضیم او شکر گزارم او په یو بل روایت کې راځي چې و بچي خو دغه یو روایت کې ول څلور ذکر کړي نو د عروه ابن زبیر هغه علم او د هغه فقه عبادت او د هغه صبر په دغه محنت کې او د هغه وخت د بچا سره یا دغه وخت حکام سره دغه اخلاق او رویه د زمونږ استاد پر وړ غټ درس ته پدې کې الله رب العالمین دی مونږ تاثیر پدې زمانه کې هم دغه توفیق راکې د علما کرام او غسیرت او په هغه باندې عمل کول توفیق مونږ تاثیر راکې وصلی الله وسلم علی خیر خلق محمد و علی وصحبه اجمعین.